يعني قدانا شرطة زيود ريقا دخبيت على زالي ما وصلت على كان لشلوني وما لوايا خدمة وايا خوازي كم خادم تعطي تدم صودا على قلما سيد كسي كذا شا ماما كارا لا شوني روحت شوني يوتي دي ده باكتي با ماما باني سمندر كيلو كيو ماما كسر ده ماما ده مو ملي لي راغلي ده فلان ملي راغلي خو جنازي لي راغلي ده ده مالا مالا لا لا بس خو خو ساره وقت نو چرا نه کي بس روکا يوس پو کر خير دي لال شو ده ري دي ته بابا بل کي تاريخ خپل خپل کړو سبو دي کنه بس صاحب حق کي مطلب دي مونږ ته سو يو ته سو پاخ سکے وي پاخ باندې سکے يو ته اخر سپيد کر ما بیا بوزي نه خير دي لا لا لال بس مو کر بس خير دي دغه شکه ته تا کتلې سم بي حالته ما تي ديو ما بس کا تي ديو کو خر دي او کور سدي بس لال بس مو کر يا ته ته تو سو غلا شمه کي خلا دلا کمره له شو يو نو سلا وکړه دې د خدای تعالی زړه ما چې وې دې زوبا ولایت چې وې دې کومرین به جنازې له وښیو نه نه مړ نه چې په جامدونې دې در غواړم او نه نه و دې خو دې په سمندر لوګیو هم د قانون مطابق نه نن بزو لاله چې ارسي دا دې لاس و یو او نن بزو چې ارسي لاله ها ما حاضر ها ما خابز حدا ورکه دیکا ورکه دیکا دیکا شتارت وړي چسترگی تو روی ما کم دو مندو در روٹا رو گیس تو سالیا چسترگی تو روی ما با مدن کی واو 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 دیوانیشو لالا که دیوانیشو لازه کاریو چلاری تا خوب بودیو او چنچانی منچانی نیشه مکمل دا خوب بودا حکالا مکمل چنچانی نیشه دی نو لالا چاری تا پوسو که کنگا دا پیخورا غالا کم زیده دا چنچانو غا دا پیخورا دا کم دیگی دا لازه کار خوبیو چې دا د یو دا ولال دی هغه څه وته وي هغه ګټر دی که څه بلای الوډه ده هغه کې بلای شو یو یاره بس په څه کې بوزه په لوډه را کورش کوي په څه کې بوزه بس په لوډه کې بوزم ان شاء الله ان شاء الله دونی میګنټې پس پچ کم دی ته ماما کرا پوته هغه السلام علیکم بابا وعلیکم السلام وعلیکم السلام بابا دا څه کار دیو دې په خبره پوری بسونه پیسې وایو اته ته فخر ته ځي آ وا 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 بس تاسو ته پته لګی سنجانې منجانې ختمې لري بندې شوې دي کنه ها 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 نو بس زه روپې برا نه راکې اوس په پس چې دا نه نه دې تاسو اوسې خوان کو یو دا یو نیم څلو نه را په زور روپې دې نه دې تاسو خدای مسلمان ته ماشه می تاسو پس ترګولې دې دې خو شه سنجو ته پوسو که خلک پته درې درې ورځې ولاړي یو یو ماما کرا یانا
No. Ha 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 ha